مول تعریف ده دی چې اټومیک کتل اټومک ماس یا مالیکولري کتل مالیکولر ماس یا فارمول کتل اغه چې مونږ په ګرامونو کې راوخلو اغه ته بوای مول فار اگزامپل مونږ ته وای چې 1 مول اوب روالي نو وب مالیکول له دا غ مالیکولري کطلب وګورو و اغلب په ګرامونو کې راوالو نو 1 مول وب 83 ګراما جوړیږي ولی چې وب H2O دغه مالیکولي کثلا چې مونږ جمع کوو نو دوپکه هایډروجن اټومی نه دي نو د دوی اټومیک کتلټوشه او یو اکسیجن د اکسیجن اټومی کتل شپارس د ناجورشکو اټلس ا ام يو اوس د ا ام يو ختم کاو ګرام ور سره واچو نو دا شو 1 مول اف واټر بل طرف اټومیک اټلا کومونو کوڑی 56 مول کاربن را واخلی نو کاربن دا غ اټومیک اټلا دا 12 اے ایم یو نو دلته به 12 ګرام نو دا 1 مول کاربن 26 ګرام دی کوم دغه شانته 1 مول مالګه سوډیم کلوراید د سوډیم کلوراید چې کوم فارمول کا تھلا دا غدا 58.5 ګرام نو دا در سره 1 مول سوډیم کلوراید شو نو د مالیکول مالیکولري کا تھلا په ګرامونو کې چې راوالو غب مول بلل کیږي د اټم چې اټومیک کا تھلا په ګرامونو کې راوالو غب 1 مول بلل کیږي همدغه شاندې د فارمول چې کوم فارمول یې کته لا د اغه په ګرامونو کې واخلون او اغه بهي فارمول مول اف دیټ اایونک کمپاؤنډ خا 23 سره ریلیټډ مونګنا چې کوم پختنه کیږي هغه کې کی. یو قسم دا پختنه مخ مخ مخه ترازی چې تا ته بدر کی ګرامونه وبو عاي چې دا مول تھاواړه وا یعنی ګرام تو مولز د یوشي ګرام به درکړی وي هغه به مول ته اړوي نو د دې د पारा چې کوما فارمولا دا هغه به تاسو یاد ولري مولز از اکل تو گیون ماس ان ګرام گیون ماس in gram ab zarur gram ta adaway ke de ji do ye pe milligram centigram balki dar ki to ba ye gram ta adaway divided by molar mass molar mass yo atom che 100 gram ay yo molecule che 100 gram ay ya yo formula che 100 gram ay aga ta molar mass we li shi yani atlas gram u ba 12 ګرام کاربن او 35.5 ګرام د مالګې د ټولو تويلي شي مولر ماسز مولر ماسز نو په مولر ماس باندې به با اګه ډیوایډ کەی نو تاسو دا په مولز ميلاو شي اوس یو مثال مثال راکړې دې چ پینزلس ګرامه خالص ګوګړ یعنی سلفر د ګوګړو سو مولا کیږي نو ګوره دا چې اوس مونږه هلکو هغه د باراب مونږ داسې طریقه کوو رومبه ماسن ګرام ځانته اولی کچې سمره راکړې دی نو غیر راکړې دی 15 ګرامه اټ بیا غواړي س مولونو غواړي نو اوب لیکه چې مولز از اېکوال تو انناون دی معلومو استاذهن کې فارمولا راځي چې فارمولا کې مولز بیا ګرامونو کې ماس مولر ماس نو مولر ماس اوس مونږ د خپل طرف نه لیکو چې دیشي غایب پختنه کې نوی ویلې نو مولر ماس چې مونږ د سلفر اوس ګورو نو هغه په دوري جدول کې دی 32 ګرام ګور مولر ماس ک چې به ګرامونو کې والو اساس خو هغه دی 32 amu اټومیک ثلا ده دلته موږ مولر ماس ک ثلا نو اوس فارموله تا ټوله خبره جوړی شوې د بره فارموله ده اغینه دا سه اوس معلوم ک مولز از اکل تو گیون ماس ان ګرام اغې را کړي د 15 ګراما divided by molar mass no molar mass the 32 gram udaltadar sara unit yaad lare gram par mole no 32 gram par mole us gram ba da gram sara khatam shi 35 moles is equal to pinzalas taksi me 32 مول د پدیو شي ډيوايد شي نو موږ سره ب جواب ملو شي .46 اور سره اوه بچو مول یعنی د سلفر دمرا ګرامونو د دمرا مول برابر دي نو پدی فارمولا باندي مونږه معلومو وې شو چې ماسې راکړې وي په ګرامونو کې دا غينا به مول څنګه اړهو دلته به سر ودا یاد لرای چې کې دی 2.15 ګرام مونګتا ملي ګرام کې راکړې وي سنتي ګرام کې راکړې وي ډومبه مونګه غرام ته اړهو بیا به فرمولاکې اچو او بیا به نه مولونو مونګتا معلوميږي یا مخې ترازي دیم د مول سرا وختنو کی دټا بی درکړی وی مول دو ماس یعنی مول ماس ته اړه ول دی دړومبني کې مونږ دا ساوکه چې ماس مول ته واړوو اوس مول یې راکړی دی غماس ته اړهو دا غې د پاره چکه فرمولای به استعمالېږي هغه به داسي ګوره هغه به تاسو څنګه ډیرايف کوی نو مونږ به را فرمولای اوهل چې مولز is equal to mass in grams divided by molar mass osunga da mass in gram malum wal gwa du mol zira kadi di no da molar mass pa gas tar tar wa du no molar mass dalta bar zarb shi او دغه وب ملټپلای شي مولر ماس دزینا تا کټ شو نومون سره پاتې شو ماس ان ګرام ماس ان ګرامز از اکل تو مولر ماس ملټپلایډ مولز یا مولز ملټپلایډ مولر ماس نو پدې فارموله باندې مونږ اوس ماس مولز ماس ته اړوي شو فار اگزامپل اچھا مثال یعنی اوس په دې باندې یو اگزامپل حل کو اگې داده 22 چ 32 ګرام چ ایچ 4 سومولز بې سوری موږ څنګه ګرام ملوو نو مولز اوه یي چې دو مولا میټان ماس په ګرامونو کې وړاوي نو فرمول موږ ته مخامخته फार्मूलखी वही चे मांस पग्रामुनों के मसावी दे द मोल्स और मल्टीप्लाइड मोलर मास मोल्स प्राकृतिदी द्वा मॉला नोदल तब उलीकू मोलर मास द मिथान اغه مونږه معلومویم شو او به بار بار معلومولو کې به درته خپل یاد هم شي نو میتان چ ایچ 4 کاربن اټومیک کتل 12 هائیډروجن یو دی او سلور دی نو ټول بشي سلور شو شپارس ګرام چونکه مولر ماس نو ګرام پر ور سره لیکو نو دلته بشي شپارس ګرام او دا دے دو مول ده شو ګرام پر مول اچھا مول دا مول سره ختم شو او دب پشپادس کی ضرب کو نو د دې نه براشي دب دیرش او ګرام یونټ پاتیش نو انسر شو 32 ګرام یعنی دو مول میتان اغا 22 ګرام 32 ګرام ای نو د طریقہ باندې مختلف 포ختن اتا سو ته مخيرات لیشي نو دا فارمولا چې یاد لره ډیر په اسانه طریقہ باندې تاسو ته بلت اڑوې شي